سلامونه ګرانو کتونکو، زه یم دیدار یوسفزی او د صحت په حواله د یوې بلې ویډیو سره حاضر یم. نن به زه خبرې کوم په سنورینګ باندې چې موږ ورته خراټې یا خڼارې هم وایو، چې د دې وجوهات څه دي او بیا د دې علاج څه کیدی شي. اصل کې دې تعلق چونکې د خولې او د مرۍ سره دی، نو مرۍ چې کومه زموږ ده هغه چې کله موږ اوده کیږو نو د مرۍ دا مسلز چې کوم دي دا ریلیکس شي، او دغه شانتې بره چې کوم دی نو زموږ د تالو د تالو په دوه حصو مشتملي، یو مخکې چې دی هغه مټاک تالو یا کلکې، او شاته چې کوم دی نو هغه پوست تالو ورته موږ ویلی شو. نو دغه تالو چې کوم دی نو دا چې کله ریلیکس شي نو د اخري حصه چې ده دا بیا داسې لکه زانګي، او د سایډونو نه د دواړو سایډونو نه په مرۍ کې چې دی نو دا مسلز چې کوم دی دا هم لږ ریلیکس شي نو راغونډ شي. بیا لاندې ژبه ده، نو ژبه چې کومه ده هغه هم چې کله ریلیکس شي نو دا شاته لاړه شي. د دې عمل سره وشي دا چې بعضې وخت لکه د هوا چې کوم یا موږ چې ساه اخلو په دې خوله باندې دننه یا په پوزه باندې، نو دغه چې دی د ساه دا نالۍ چې کومه ده یا دا پیسج چې ورته موږ وایو دا لږ نری شي، او کله چې نری شي نو په دې کې بیا د هوا د تلو سره اواز راوځي. تاسو ته پته چې لکه کله موږ په نري سوري کې یا په داسې ځای کې هوا پریشر چې زیاتي نو هلته بیا د هوا غ اواز تاسو اورېدی شي. نو په دې عمل په نتیجه کې چې کله هوا دننه ځي نو د پیلټ یا موږ چې ورته تالو وایو د دې د اخري حصه چې داسې زانګې د پریرې په شان، نو دغه حصه چې کومه ده نو هغه د هوا چې دی ړقی او د دغې سره دا خراټې راځي او هوا ته سوری هم تنګ شي، نو د خراټو سبب هم زیات دغی. بیا په کومو خلکو کې دا زیاتي عموماً په هغې خلکو کې چې څوک لکه د چا وزن زیاتي، ځکه چې په هغې حساب بیا دغه چې مسل چې کله ریلیکس شي نو دا سوری ښه تنګ شي، یا څوک چې لکه شراب نوشي کوي د هغې وجه دا چې کله هم دغه وسکي د شراب د عمل وشي نو د هغې نه پس چې دا ټول مسل چې دی هغه ډېر زیات ریلیکس شي، او چې کله ریلیکس شي نو دغه سوری هم تنګ شي. د دې سره سره لکه نور عوامل په هغې کې چې دی نو عموماً پوزه د چا بندی که نه، چې پوزه بندی کله نو هغه په خوله ساه اخلي او د هغې سره هم دا مسله پیدا کیدی شي، نیزل کنجسشن، خصوصاً کرانیک نیزل کنجسشن چې څه ته وایي. او بیا د دې نه علاوه که د چا پوزه د پوزې دا هډوکی کوږي، موږ چې کوم ته ډي ان اس وایو، ډیویټډ نیزل سپټم، نو دا ټول څیزونه چې دي نو دا په دې دغه کې برخه اخلي او د دې د وجو نه کیدی شي. عموماً دا چې زیاتره لکه خلک چې دی نو د هغو د اوده کېدو هغه دغه د انداز داسې چې په هغې نه هم کیدی شي. نو د دې نه مونږ لکه بچاو څنګه کولی شو؟ بیا که د دې سره سره چې لکه یو سلیپ ډس آرډر ورته وایي هغه ورسره کېږي، یا د خوب بېقاعدګي چې څه ته ویلی شو مونږ OSA یو دغه د سلیپ ډس آرډر دی چې ابسټرکټیو سلیپ اپنیا ورته وایي. ابسټرکټیو سلیپ اپنیا څه شی دی؟ بیا دا یو بیماری ده، لکه په دې کې داسې کېږي چې دا انسان چې دی د خراټې هم اخلي، او کله چې دی خراټې وهي یا خراټې اخلي نو په منځ کې دته ساه هم بندېږي. نو څوک چې نه هغه پازز راځي د ساه هغه پازز راځي، نو د دغې وجې نه یو خدای چې دی سهار راپاسي نو خوب یې ډسټرب وي، د هغې نه علاوه چې سهار راپاسي نو په سر یې دړي، بیا مرۍ یې هم اکثر خوږېږي، او یاداشت یې چې دی نو د ده لکه هغه کنسنټریشن لیول چې دی هغه هم کم شي، په څیزونو باندې د ده توجه چې دی هغه کمه شي، دې نه علاوه بیا د ورځې وله خوب ورځي، او نور هم په دغه مسلې ورته بیهیویرل یا دغه مسلې چې کوم دی هغه ورته پیدا شي. نو دغه بیا یو بیماری ده، دغه سلیپ ډس آرډر دی. نو هغه جدا څیز دی، د هغې خو بیا علاج کول غواړي. خو عموماً چې خلکو ته خراټې کېږي نو ما چې څنګه خبره وکړه نو پکار ده چې که خپل وزن کمولی شي وزن کم کړي، که دغه وجه نه نو بیا چې دی سملي نو په هغې د توجه ورکړي. زیاتره عموماً خلک چې دي نو په ملا باندې سملي، ستون استغ چې ورته موږ وایو، هغه چې کله په ملا سملي نو کله چې دا مسل پیلټ ریلیکس شي، ما چې څنګه وایي د بره تالونو دا راښکته شي، د غاړو د هغې نه هم مسل ریلیکس شي، نو دغه مسله جوړېدی شي. نو په کار ده چې دی په سایډ سملي، په یو سایډ یا په بل سایډ، نو دا مسله به تر ډېره حده پورې د هغه ښه شي. که بیا هم نو په ځینو دغه کې دا په ځینو ځای کې بیا داسې هم کولی شي چې یاره دا کټ چې کوم دی د کټ د خپې چې کوم دي د سر د طرف دا تقریبا د 4 انچو پورې اوچته کړي، نو دا سر یې لږ اوچت شي. نو دغه هم یو عمل دی چې د هغې په ذریعه دا خراټې د خراټو نه انسان خلاصېدی شي. که دا نه او
کومه چې ما خبره وکړه دغه والا د سلیپ ډیس آرډر والا نو پکاره چې بیا د ډاکټر خامخا وویني چې کله د ډاکټر له لاړ شي نو هغه به دا نور څیزونه څومره بیماریان چې دا به اکسکلوډ کوي د هغې دپاره دې له به اکسرې کوي دله به سي ټي سکین کوي دله به ایم آر آی کوي چې یاره څه مسله ده کوم ځای کې ده بیا د هغې علاج څه پکار دی د دې سره سره لکه ځینې خلک که سیډیشن یا د ګولۍ خوري د خوب ده نو دغې سره هم دا زیاتېږي ځکه چې څنګه ما وویل چې د هغې سره هم دا ټول مسل ریلیکس شي چې کله ریلیکس شي نو دا سنورینګ یا دا خراټې شي دا زیاتېدی شي خو که د چا پوزه بند دی هغه انټي هسټامین وغیره دا خوري نو هغه چې دی نو د هغې سره به دغه دا عمل نه کېږي او پوزه به ازادېږي نو د خراټو دا امکان به بیا کمیږي اوس که دغه کوي دلته لکه چې علاج کېږي نو په هغې کې د ټول اهم چې دی لکه انویسټیګیشن کې دوی ورته دا وایي چې دغه د سلیپ ډیسارډر دپاره سلیپ تھراپي ورته وایي نو هغه چې کېږي نو هغه داسې کوي چې لکه دلته شپې دپاره یو کس راوغواړي یا هغه ماشین سره سنسر لګېدلي نو هغه ورته کور ته راوړي نو هغه سنسر دته ولګوي ټوله شپه چې د حرکات نوټ کېږي په هغې کې دا ګوري د ده د مزغو دا ویوز چې کوم دي هغه چک کوي چې دا په خوب په کم لیول کې لکه د خوب خپل ډیګریز دي خپل لیول دي چېرې دا نری خوب دی اول په خوب ورغلی که په ډوب خوب کې که په خوب په کم سټیج کې دا راځي د دې سره سره چې دی نو د هارټ ریټ ورسره ګوري د بریدینګ ریټ ګوري چې دی ساه څنګه اخلي او په کومو طریقو اخلي د دې نه علاوه چې دی نور مومنټس د سترګو دا مومنټس ګوري د خپو دا مومنټس ګوري چې نور ورسره څه دي نو دا ټول هغه اساس کوي د هغې په نتیجه کې بیا د دې خبرې ته رسي چې یاره د دې څه وجه کیدی شي نو بیا علاج په هغې حساب باندې کوي که فرض که دله بعضې وخت کې دله بیا سرجري پکار وي په سرجري کې دا چې د تالو دا شاته حصه چې دی دا اکثر لرې کوي یا یې سټریپ کوي یا یې کموي یا یې ورسره نور څه کار کوي یا که د پوزې څه مسلې نو هغه حل کوي نو په دې وجه لکه دا دغه چې دی د خراټې چې کومې دي نو دې نه دا انسان یوازې په خپله نه متاثره خو څوک چې ورسره په کمره کې اوسي نو هغه ته هم ډېر زیات متاثره او دا یو ډېر لوی عذاب د هغو دپاره ده سړي دپاره هم یا د هغې کس دپاره هم او څوک چې ورسره د هغو دپاره هم نو په کار ده چې لکه د دې د تشخیص په وخت باندې وشي او زر تر زره که د اولنۍ خبرې نو هغې خو په خپله هم علاج کولی شي که دا نوري نو په کار ده چې د هغې تشخیص وشي او بیا په هغې حساب باندې علاج وشي او یوازې دا نه چې ځان د دې عذاب خلاص کړي خو څوک چې ورسره اوسېږي نو چې هغه هم د دې عذاب خلاص شي د نورو مهمو ویډیوګانو دپاره زما سره اوسئ خوشحاله اوسئ د الله په امان